أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عبادي خبيرا بصيرا من كان يريد العاجل تعجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى على سعيه مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعض ولا بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجمع الآلان آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما وكلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين كان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم وإن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسط المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقربوا ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تحرك الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئا عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر وتلقى في جهنم ملوما مدحورا مقصد سورة بني إسرائيل بيان أغسلور أمور بيان أغسلور كارونو كمرتكب داغي يو مستحق دا الله دا عذاب گردی پا دنیا کے یو شرک مستمرہ سبب لنزول عذاب دیم حتق دشار اللہ سبب لنزول عذاب درم اخراج رسول سبب لنزول عذاب سرزم استعذاب رسول سبب لنزول عذاب سورت سلو رسو کی تقسیم نے اولی سا آیت نمبر 58 پوری پا دی کہ اول سبب چی دا عذاب دفار دے شرک مستمر داغی بیان کئی پائے بان مثالاً بنی اسرائیل بیان چی بنی اسرائیل گورا شرک مستمر کڑو دو دلا یو دل دو بخنی تھا نصر دلا سا اللہ تبا کر دو دل دو رومیان دلا سا دو ایم ایسا دا آیت نمبر 59 نتر 75 پائے کہ دو ایم سبب بیانی چاہا تک دشار اللہ رے پائے بان مثالاً بیانی واقعہ سمودیانو چې د وخی حتی کې وکړه بیزتی وکړه دغه معجزې الله تباه کړي درېم سه 7400 پورې پای کې درېم سبب بیانوي چې اخراج رسول دی پای مثالا واقعیا بیانوي د نبی اسلام چې مکې والله وویسته نو الله تباه کړي دي بیا څلورم سه د آیت نمبر 101 نه تر اخره پورې پای کې څلورم سبب چې هغه استحضاب رسول الله پای مثال پیش کوي د فرعون چې فرعون بیزتی شروع کړه د موسی علیه السلام سره ټوکی شروع کړه الله بیا تباه کړی دا صورت مقصد دی
رومبئی سے شروع دا پدی کہ اگر دوار سبب نہ بیان شوی دی تو پھر مین کی ترغیب قرآن تور کئی دار تخویب اور کئی دنیاوی اخروی بوشے اس دے دے دائنا ویدا اردنا انول قرتن تخویف اور کئی تخویف دنیاوی او کر چرادو کو منگا دا ہلاکولو ان مزدریا او کر چرادو کو منگ دا ہلاکولو دیاو کلی والو دا قریا نا مرا اہل قریا دی خان کینا امرنا مترپیہا حکم کو منگا مالدار راغیتا پیتاعت بانے فتقو فیہا ناغی حکم مات کی دا اللہ پاگی کی اندی اللہ کتاب اونا منی دا اللہ پیغام اونا منی دا پیغمبر دا خلینا دا پیغمبر دا اس رستو کم راضی حق پرس علماء دای خبر اونا منی فحق علی القول نصابیل شی پدی کلی والا بانس حکم دا عذاب دا اللہ فدمرنا تدمیر نو حلاکو مدیر پا حلاکو لسرا امر نا منگ دا امر نواغسا حکم حکم منگا مالدار دا غیتا نو غریبانا لو یاد نکرو اصل کی مالدار یاد کا مترپین مالدار کب دے چاچے دب دبوی لکارا مولیان وغیرہ نو دیتا اللہ حکمو کی دکا چی داد دی اکثر مشرانی سردارانی وی نو چی دی اومن نور بے اومنی کنا چی مولیان اومنی سردارانی اومنی نور بے سو اومنی نو رنبی خیراب دی شروع کی و آمینو بما انزلت مصدق اللہ ما بینا ما بینا دیو مخی ترسو بقرہ کی ولا تکون اولا کافرین بی اما کہ رنبی کافران پدی قرآن بانے ولا علماء کنا سورت بقرہ آت نمبر 41 کی ولا تکون اولا کافرین بی مکی گئی رنبی کفر کن کی پا قرآن بانے رنبی کفر خوپی مکی والا کرو رنبی کفر پا قرآن بانے مکی والا کرو انو دا سوار رس کالا بعد پا مدینہ کی اللہ ولا تکون اولا کافر مکی رنبی کافران پدی بانے ایتا رومی کافران والی وی دکا غس دبدبی والا خلق علماء ہو نو دیده که امرنا مترپی های شعر دیتا را لکه نبی اسلام چی خط لی گلو قیصر روم تا ناگت هم دالی کلو پا خط که چی که جرتا ایمان را را نو خواه دو اجر بری اکر ایمان را نر نو ستا او ستار طول قوم چی کم دا آقای صدا بتا تا ملاوی دبل مطلب داره چه ما شروع نمانی که نم نو کشتر بسو منو نو امرنا مترپیها حکم حکمانگا مالدارو تا معتبرو تا پیتا دا قبل کتاب بانه نو دای حکم مادگی دا اللہ فیها فده کلی کیا نگا دا اللہ حکمو نمانی دا اللہ کتاب تا کیننی توحید عقیده سامانده کی نو ثابت چه پده کلی والاو بانه حکم دا عذاب قول نمارا حکم دا عذاب ده نو حالا کو مغیر پالا دا خو یو مانا شوا چه دا امر نشی یادا دا دا دار ام مرنا دا میم شد دا ام مرنا دویم خیرات امیران کو منگا مطرپی ها مالدار داره یعن دنیا پرس نو تک سونو لگه مهنگای زیادی کی رشوتو نشی راکی شی قتلو نشی هر طرف تا پا خلق بانی و عذاب شروع شی چی کلی و کلی علاقی نو داد خلق بادشاہان کی اچی اگر دنیا فرستی نو ای تکسونا چی کلی ظلم شروع شی پی او علاقی پاگ علاقی بان بیاد اللہ عذاب راز چرچل چی بدوی ما جنگ عظیم کی یو دل وزیر دفاع راگ چرچل توی دیگو وزیر دامو و تا وی چی پانزوز جیدون را دی پی یو یو خاردن بانی بمبارای که پیو زلوانی پی تبای جرمنی خبره و تا وی عدلیه سنگر انتدامیه سنگر عدلیه دا عدالتون چی کم دادم چی سور غلی دی پری خود دادم انتدامیه چی دا اسی بیس خلید نیسی پول سوالا ناغو اتای بلکل ٹیک دیوی اغای انصاب کهی که بلکل پروامه کهی
دا 500 جنو چې 200 جنو په اور راشي نقصان نشکوله ظلم چې کله شروع شي چرته دم په دې پویو چې ظلم په عمل کې شروع شي هغه بیا نه پات کیږي هغه ملک تباہ کیږي بیا دا کوم سندستان د ظلمونو شروع شي په ګډه سخص به تباہ کیږي بالکل به تباہ کیږي ان شاء الله تعالی دا ملک دې تباہ ته رسول دې سیاستدانانو ظلمونه یې ټیکسونه دي په نسخ په ارث باندې ټیکس دی کېدی چې دا ته وښونه چې په روډ څوک دي په هغه باندې په پیادل باندې به هم ټیکس ولګي په ارث ټیکس دی په سیکل به هم ټیکس ولګي نو امرنا یعنی امرنا امیران کو منگا مترپیها مالدار داغی نو دنیا فرض دی هغه ټیکسونه په ملک ظلم شروع بیا غل اقوم الا ففتقو بیا په خالد الله په خپل حکم راولیږي دریمه معنی چې د الیب مت شي امرنا امرنا معنی کثر نه موږ زیات کو په دې کې مترپیها مالدار دی کړي مال زیات شي مال پکې زیات شي نو چې مال زیات شي اشیا کم شي نو ارث ګران شي بیا نو لکه پرازیدر شروع شي هیټلر دیش نو دی ریدلې دا پرازیدر نه ریدلو افرازیدر چې ملک افرازیدر دی ته پیسې زیات شي غلطی پیسې او ملک تراشي لکه د ایم ایف د پیسې روان دي دړه دړ عدل تک هغه ویشل کیږي نو غریب خو لاله کته دی غته شي ګرانه کی کنه او عیاشا غټ خلک عیاشي شروع کی نو ارث ګران شي د خوراک شي نه ګران شي کپړه ګران شي دوایان ګران شي نو دا درې ما امرنا زیات کوم و دې کې مالدار نو فتقو فیها نو کوم مات کې دی په دې کې کې دا الله ظلمونه شروع شي نو فدمرنا فقال القول نو ثابت شي پای باندې حکم د عذاب فدمرناها تدمیر علیکم دی پا دا کورو دی درمی معنی تایید چی کم دی حدیث کرا دی نبی اسلام فرمائے خیر المال مهرتم معمورتن و ثقتن معبورتن غور مال آگا گڑی دی چی زیادی گی معمورتن چی زیادی گی و ثقتن معبورتن اغه د کجورو اغه قطارونه دي چې اغه قلمي شوی د قلم پکې د ګول کی قلم هم د ګلون وخت پکې اغه د نر نغه غونچني سر ول ګول اغه پکې وسنده وي توي تعبیر و توي تعبیر خیر المال مال مهرت مامورتون ور مال اغه ګړې چې زیاتیږي وثقت مامورتون اغه د کجورو قطارونه دي چې پای کې اغه تعبیر وکوشي او دا معنا امرنا دا د ابن جنی رحمت الله علیه استاد کړی دا ابو علی الفارس دا ډیر لوی عالم دی ابن جنی یو لوی محدث و دا حدیث پڑھاو خو نه ویل کو پوی دا پیسې نه نو ابو علی الفارس روانه په لار نو چې وګو ته یې خره نو یاره خده خو انګور د وخت نه مخکې پاخه شوي دي نو هغه دا خبر ابن جدیر رحمت الله علیه چا وکړه وی ابو علی الفارس خدا وی خو هغه لاړه نو هغه سره تقریبا سل سپیدل کا بیا شاګرد وکړه اینا بعد بیا در شروع وی خده خو انګور د وخت مخکې پاخه شي نو دا ابو علی الفارس رحمت الله درې معنی کوي چې امرنا زیاد کو منگا مترفیہ مالدار پہ دیکھ لکھے ففتقو بیہا نو حکم مات کی دی فیہا پہ دیکھ لکھے اللہ نو سا حکم مات کی سنگا اللہ کتاب بانے عمل ہونے کی ظلمون شروع کی فاقا علی القول نو سابیر شی پا کری والا بانے حکم دا عذاب قول وینا دا عذاب فدمرنا تدمیر رو حلاکو مگل پا حلاکو لکھے اوس بیا تخریبی دنیا یو کم اهلاک نه من القرون اتم رډیر هر اکړی منګا د پیړو نه قرون د قرن جمع قرن زمانی ته وای لکه نبی صاحب خیر القرون قرن الذی بوست فیهم
بہترین زمانہ اگر جب کے لے گئے ثم الذين لون بیا کا کسانی سے دے سر ملاو دی لکھا تابعین ثم الذين لون بیا کا کسانی دے سر ملاو دی خیر القرون دا قدر و زمانو تو ہی تو صحابہ زمانے تابعین و تب تابعین تا دا خیر القرون دی بیا رست بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا بدروخ شروع شی اکثر دا خیخ غلط احادیث دا دی درم قرن کے بیا شروع شی دسا دورم قرن کے غلط احادیث بیا دیلا دا دزان نہ خبرے پا دین کے دا بیا شروع شی دی وکم احلکنا من القرون یا سوراری را حلاکڑی منگا دا دا پیڑونا من بعد نوح پا دا نوح علیہ السلام نا وکفا بی ربی کا وکاپی دے خاص رب ستا بدونو بے عبادی پا گناہوں دا عبادگان و خبلوان خبردار اولی دون کے اس زجر دنیا پر رستو تا من کا نوری دل آج لی کئی ماں مانا اولی او مانا کو بیا پاگی بان سا کلام کو ابیا بلا مانو کو سما اسی او آم مانا کو من کا نوری دل آج لتا آسوک چیوی چی غواری دنیا دنیا گٹی عجلنا له فيها ما نشاء زرب اور کو منگا تھا پدی کہ اگے جے مو فخشی تے من نور چال چ منگو غواڑو ثم جعلنا له جہنم بیا بو کر دل جہنم یسلا مسمو مطہورا د نبی دا بد شوے رٹلے شوے ولے مال گٹل نہ روا دی دا ہن پ قران کی دی نہ پ سنت کشت چردا نہ نیو امام وی دی چ مال گٹل نہ روا دی بلکہ صحابہ کرام کے بعد بس صحابہ کرام چھ ڈیر لولی مال نو وسا دیکھو عثمان غنی رضی اللہ عنہ ڈیر لولی مال دارو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ڈیر مال دارو دا بعد رضی اللہ عنہ نبی اسلام تر دا کو بین کو نو ڈیر زیاد مال دارو نورم ڈیر مال دار مال دارو کو سانو مال گڑ دو تو گناہ نے گناہ نہ دے البتہ مال تر مین ناروا دا یا غلط طریقہ بان گٹھل ناروا دی پسود بانی گٹی پرشوت بانی گٹی پدو نمبر دکھا مال بیا ناراض دیکھو ماں مالو گٹ دے وہ راڑ کور تھا منگ پری تفصیل کرے دے دا کہ گورو سا منگ مانا کو خا من کا نرید العاجل تھا آ سوچی وی چگواڑ دنیا پا عمل دا آخرت باندے پا قرآن اخلی پا موزے اخلی پا دمون اخلی نو عجلنا لہو فی آمان شا وزر پر کدن دتا منگا پدی کہ اگر چیزوں کو خشی چار چیزوں کو گاڑو بیا بہو کر دل جانم دن بھج دیتا بد شیوے رٹل شیوے تو پدین بانے مال گٹ لانا روا دی دی وجہ ہر پوزے ابن عاد رحمت اللہ علیہ دی ماں بلی بشا کر دے اگر وہی لئن اطلب الدنیا بتبلی وام ازمارن احب الی من ان اطلبها بالدین وہی لئن اطلب الدنيا بتبلي ومزمار وای چه دنیا او گټما پډول کو تورو پډ پډمانو گډو پډو گډو لمانه نو احب الی من ان اطلبها بالدين نو ما ته داخلهږي چې د پدین باندې دنیا او گټو یعنی مطلب دارې دا ډمان چې کوم پیسي گټي په په غړې دو باندې په سندرو باندې پودل وای چې دا غی دا دنیا چې دا دنیا دا چې په دینی گٹی دی نه خنه یی دا دین فروش مولا چې دا نه غډمان خلی دا حضرت پودل قول دی دا رنگ حضرت مجدد رحمت الله علیه هر مجدد الفسانی هغه وای تدریس و افتا وقتنا فی آینده دو خدای کتاب بیانول او مسئلہ بیانول او فائدور کئی کہ خالص لوجه اللہ سبحانه تعالی سبحانه باشد المکتوبات دا امام مجدد رحمت اللہ کتاب المکتوبات دری جل لگڑوں بی جل کے پا 33 مکتوب کی لکی تدریس و ابتا وقت نافی آیان دا دو خدای کتاب بیانول او مسئلہ بیان او فائدہ اور کئی خالص لوجہ اللہ تعالی سبحانہ و باشد کہ خالص اللہ درزا رفارے بیا وائی علماء سو کہ بمرد ای دنیا گرفتار اندر دا ناکار مولیان چی پہی ناکار مرض کے مبتلا شیوی دی
دین را دریای معاش امرت داره، دین را دریای معاش گردانیدن، چی دین د دنیا ر گټل د پاره سبب ګرځوله ده. وای ایشان علماء سو و شرار مردم و لصوص دین، دا خلق چې همدا بدترین مخلوقات انسانان دي. ایشان شرار مردم، ایشان علماء سو، دا علماء سو دا ناکار علماء دي، و شرار مردم مردم بدترین خلق و لصوص دین، از دین غل دي، دا دین غل دي چې په دین باندې ګټي. نو دارنگی لکھ صورت آل عمران گوری آیت نمبر 77 واو یا نمبر آیت درم سپارا ان الذين يشترون بعهد الله بے شک آ کسان جو غورکی پوادی دا اللہ مولا تے وعدہ نو کر اللہ سا چھے دخل اسلا کتاب بیانو اللہ تے وعدہ نو آگست سے وہ بدی صورت کے 187 کرا دی وعدہ خضا اللہ میسا قلدنو تل کتاب اللہ تبینونو لینا صلاح تک تمونو چھے دا اللہ کتاب بمخ بیانے بے شکا کسان جو غورکی پوادی دا اللہ و ایمان پلوزون اخبروان دنیا لگا اولائے کلا خلاق رہا فی الاخرہ دا خلق نشته برخه د دې پر په اخرت کې دغه دنیا د وګړو ته پی اخرت کې د اجرونه شو د دې امامتای د قران د بیانولو ولا کلمهم الله خبر به نه کړي تر الله خبر در رحمه خبر به تر کوي او د غضب به ولا انظر الیها انا به ګور الیهم دیتا په نظر در رحمت پر د قیامت ګور خو به تا خو د غضب په نظر ولا ذاکیم نو پاکی دی له داخلا قران دک نه خوار خوی بی دبل جیب ته وګوري ولا ما تامن علیم دیلا عذاب دردناک دے دارنگی صورت هود وګوري تاسو دولسم سی پارا آد نمبر 15 خبره پدی کی دا ور پدی کی امامان اختلاف دے پوجدت علی طاعت کی وته په پدې اختلاف باندې اختلاف پدې کې نه دی اختلاف پدې کې دی چیرې او سړی په دین باندې دنیا واغسته نو دې ګناګار شو کنه په دین واغ ګناګار شو ګور پدې خو د ټول اتفاق دې په دنیا په دین واغسته اجرونه شو اجرونه شو خو اختلاف پا دی که ده ده امام و دوپای ده امام شافی رحمت الله ره چه آده ده اجرت پا دین واقع است نو ده ده اجر کی گه و کنا دول جایز ده و کنا اجر خود نیشته ده دول جایز ده و کنا اجر خود نیشته نه امام شافی وای چه و جایز ده والا خو اجر نیشته امام سه بای چه نه جایز والا هم نده اگون انگارم شا صرف فرق داره نور خو په دې کې د هیچا اختلاف نشته په دین باندې اصل ناروا دي د قران نه ثابت دي د قران نه ثابت ولا تشرب بیات ثمن قلیل په سوره بقره کې ډیر شو نمبر 41 کې ولا تشرب مغور کوي د ما په دون باندې دنیا لگا یعنی ټول دنیا ته لگا ویلې دي د آیات په مقابله کې ټول دنیا لگا راکه او سره ټول دنیا درکې وانه دغه آیات اجر ډیر دی ګورې د قران د آیات اجر څه شه ده جنت ته اند جنت مقابله د دنیا څه حیثیت ده یو سره بلی ونه نه چې به جنت په دنیا باندې ورکای ولا تشرب بیات ثمن قلیل ما نم داره یه دا ټول دنیا د جنت مقابله کې لګره د قران په درس باندې جنت به لویږي نو تا ظالمه جنت پرې خو دی او وی العلماء ورثوا الانبیاء علماء پیغمبران وارثان دی ٹھیک شو وارثان دی نو پیغمبران سے شی بیان کر اللہ کتاب نو کہ بیان ہے اللہ کتاب تو وارث ہے خود دویم شی یو پیغمبر او خا چر چر تو اجرت اگستے اللہ پدین بان ہے یو خا یوم نہ دے اگستے نو تسا وارث دے پیغمبر ہے تش پدی کے پگیرا کے پٹکی کے
چرته پیغمبر په دین باندې پیسې غسو خایو نو بعد وای هغه کافران کافران نه به څنګه غستې او هغه تش کافر مسلمانان نه به غستې نو هغه خدا کوي چې لا سر کو علی هاجر نو غړم ته هاجر پیغمبر د کوي نو سورته هود وګورې لګه آیت نمبر 15 من کان رید الحیات الدنیا آدوک چیوی چی غواڑی جوند دنیا و دینتا اڈول سنگار داغین و فیلیم آمالا نو زر بور کدیتا پا دیکی آم بدل دا عملو دی نور با کدیتا بدل دا عملو دی فیا پا دیکی و هم فیا لب خطون ادیو پا دیکی تاوان نکریشی نو اولای کلدینا دا کتان لیتا هم فیل آخر لنار نبیدی لپا آخر کی بیدو وردان دیدی دنیا خو یو ګټ کی دنیا ګټل نه مراد هم دک کده چې په دینی ګټي اته دنیا ګټل هو ناروا نه دی کله چې دنیا ګټي نو جهنم ته بدی دا خو قانون نه ده نو دنیا ګټل مطلب دا چې په دینی وګټلا وحبت ما ثنو فیا ابرباد یا چې دی وکړ په دې کې هغه موضوع نه روجي وي زکاتونه ارزه چې کړی دی هغه لاړه اه جنا او باطل ما کان عملو باطل دی هغه چې دی دی کوونکی باطلو کله گیا دارنګ دلته ما من کان رید العاجلتا آتوک چیوی چی غواڑی دنیا پا عمل دا آخرت باندی عجلنا لہو فیہا نظر برکدتا فیہا پا دیکی آگا چیزا مونگو غواڑو لبان روی چارا چی مونگو غواڑو سمت جالنا لہو بیابو کردو لجانم دن نبشی دیتا مضمون بد شوے رٹلے شوے دارنگی صورت شورا ہو گو رہی سورت شورا 25 پارا آیت نمبر 20 من کان رید حرت الاخرہ آدو چیوی چی غواڑی اجر دا آخرتا پامل دا آخرتا موس کئی امامتی کئی قرآن کئی آخرت لا نو نزد لہو فی حرتی زیاد بکدولا پا اجر دا کی اللہ وڈ زیاد بکمولا امن کان رید حرت دنیا آدو چیوی چی غواڑی اجر د دنیا په عمل د آخرت باندې نو اتی من اور بکو اغتا و مالو فی الاخر من نصیب انا باید لپا آخر کسب را خواده که دو دنیا واقستا اکثر منگو شیع القرآن واقع بیانو د پارا د مثال بس شیع القرآن وی امادو گرد دلو می درس میو که وی او خانو پا خولا گیده ویش در خلاش بیان خلاش شن عراق ما خواهد مال دستر روپو اگو که شین لوٹ با دستر روپو مال یو شین لوٹ را که یا مایچه نا یو لگری مایچه آو وی جیب تلاز کنم بل لوٹ را ویسن دوی میکو دوی کنم خدا دا او خبره چه 500 روپای بان بغوا که دا خوا اپا 100 روپای میخا که دا دا او خبره نی بل لوٹ را ویسن او نن سبا میخا پا دولا که بانه دا و خان بس سخی سر اونو ای بل لوٹی کنو ای ماتی چه همی ماچه نا ای والی لگی ماچه او لگی دی وی جیب تیلات که درم لوٹی وست رکد سنو ای ماتی چه همی ماچه نا ای والی لگی ماچه او ای بل جیب تیلات که سلور لوٹو وی ها واخلا ای ما نا ای والی لگی ماچه او وی سور در کم ای ماچه یو لاک یو لاک پی یو لاک با دو بسو نا که داک وقت که پا 500 را بنده بیگ گاره که دا دا شپیتو او یو کالو مخی خبره دا زمون په یادو کې 500 شپته در باندې ما یادو کې گاډه کې 500 کال مخ کې 500 کال مخ په 500 در 5000 باندې په گاډه کې ده مون خپل په 5000 باندې گاډه غستو خو یو دوه کال چلیدلې په 5000 باندې واشه نو اون په 1970 کې مونږ غستو دا خو د شیخ دا خبر دا زړه ده دا تقریبا 1960 یا 55-57 داسې خبره ده شیخ وی ما ته وی چې 2 لک خو ډېرې نه دي ما چې نه ډېرې خو نه دي دا د تعالی جنت در کوما نو جنت په دوه په تدو ته ګران د غردان نه دی ګران نه دی ای ما ته وی چې دا مودیان خو دی چې 50 روپۍ ورکړي بلا خوشاله شي ای ما ته مودیان غریبانه هم ته پته لګېدلې چې مونږ جنت ګټه زه خو لا ما ته پته ده لګېدلې زه خو چې لګیا ما جنت ته لګیا ما چې جنت وګټو ما که درس کوم که بیان کوم که امامتی کوم زه خو آخرت وایم چې جنت وګټم نو ما ته لا پته نه لګېدلې
چې ما جنت وګټو کله چې ما ته پته ولګی چې جنت ما وګټو بیا خان زه د به 50 روپے 50 روپے خرڅو ما بیا خان ریان شو وی دی ته په لګې ما څو لګېدلې به وطنو دې ته لګېدلې چې دور په 50 روپے 50 روپے باندې ورکه جنت نو کې دې شي نو په دې د کپه خبر ده حدیث کرا دی لا تقوم الساعه حتى يخرج القوم ياكلون بالسنتهم قامت بقائم نشی تردی پور جی او قوم راوزی پیدا بشی ياكلون بالسنتهم خوراک بکی پجب باندے کما اتا قل بقره بالسنتها امام احمد ذکر کری مزار حکم ذکر کری دی اصل رنجل 445 صفحہ کے په خلوب خوراک یې په تکرور پیسې اخلي په بیان پیسې اخلي لکه غویان چې په جوبان خوراک کوي دارنګي نو دلته وای من کان ردو دعا جنت او حدیث کرا نبی اسلام وای من تعلم علم ابو داود شریف کی حدیث ته من تعلم علم مما یبتغى به وجه الله لا تعلمه الا يصيب عرض من الدنيا لم يجد عرف الجنه من تعلم علم چاچ علم حاصل کا غ علم ا چی یوب تابی ہو جو اللہ پاگی دا اللہ رضا حاصل کر لگا قران علم احادیث علم لا تعلم نزد کید دے علم لرا الا يصيب عرض من الدنيا مگر دی فرض بھی دنیا او گٹم لم يجد عرف الجنه دے بر جنت بویم ناخلی جنت در نکیل خفری دا جنت بویم بم ناخلی جنت بوی سلویخ میل نا براوزی سلویخ میل لرن داغا دا میل لدی دا میل نا دے با جنت سلویخ میل کی نزدیم نشت لے دکا خلقا دکا خود پاک اسی ور کرده قرآن خلقولا دے پسک پیسی اخلی دے دا یو خبر دا یار که سڑ غریبی یو مولا نو مون خدا دیو چی غریب لبار کو د غریبای دو جوار کو ولا امداد سره کا خو په دین باندې نه که غوای چې مال راک بیا باندې ورکه چې وای مال راک نه نه نو نشته ولا او کتا د په تو چې غریب دی نو بالکل ورکه ولا خو په دین یې مور کو ولا وای دی وای چې علماء علماء و تخری که غریب مو خو چور که مون کله چې مور کو ولا خو په دین باندې هغه که غواړي هم خنه کوي کته په دین ورکه هم خنه دی ستا هم ثواب ونه شي او ګناهګار شي او د هغه هم ثواب ونه شي من کان رید العاجله تا څوک چې وي چې غواړي غواړي دنیا په عمل د آخرت باندې عجلنا له فیا من شاء نو زر به ورکړو ته په دې کې هغه چې زموږ خوښه شي د من دوری چاره چې مونږ وغواړو بیا وګورو له جانم د نوی د بد شوه مضمون منظم مضمون مطهور راته لای شوه او مر اراده الاخره اته چې اراده کوي د اخرت چې اخرت لکار کوي وسالا سایا عمل کوي د فر عمل ده دي قران او سنت بیان وو مؤمن او شرط دا چې دو موعد خپل عقیده ټیکوا د چا نه ریدنه اولای فولای که داخل کانا دی دے سام عمل دے مقبول مشکور مقبول کلا نمیدو ها اولا هر یو کلا من الفریقین هر یو دو دوڑ اللہ نا نمیدو ها اولای مریدین دنیا کلا نمیدو ها اولای هر یو چرے که دنیا فرس دے که آخرت فرس دے نمیدو ها اولا امداد کو دی خلکو و ها اولا دی خلکو من عطا ربک دوار کو رفتا اللہ خاتم در کئی مولی سے گورا یو خبر دا دا نوٹ کئی مولی سے دیدی کاوری وادیوری انسان چی دا سالور و میاشی دا مور پخیٹ ہے او یو خو تقدیر دا چی مخ کلی کلی شوی دا ارچا دا دنیا دا پیدایش نا 500 در کالا مخ کلی کلی زماستا دا ارچا دا مولا دا ارچا تقدیر یو تقدیر بیا دا مور پخیٹ ہے کجی معاشوم دا سالور و میاشو شی وگونا اللہ تخبیو پورا کی اور روح پکی اللہ واچھائی جواندے کی
نو فرښتې دوی څلور شیان ولولي کا. یو ولولي کا عمر، دا عمر نه کمیږي نه زیاتیږي، چاله لږ چاله ډېر ته به چې چاله لږ ولیکل چاله ډېر، په دې الله پوهیږي چې چاله ډېر ښه دی چاله لږ ښه دی، ځکه الله مهربان دی پر چا باندې. نو چاله لږ ولیکه چاله ډېر ولیکي، نه کمیږي نه زیاتیږي. یو او دویمه رزق د ده ولیکل چې نه کمیږي نه زیاتیږي، نو ته به بیا وایه چې چاله ډېر لیکلی چاله لږ، نو الله ته په دې هم پته ده چې چاله ډېر ښه چاله لږ. بعدې خلک چاله ډېر ورکي بیا سرکشه کېږي. یو خو کافران له خو ښه ډېر ورکوي او خاطر سرکشه دي، کوم چې مسلمانان دي نو هغه ده چې ډېر وډ ورکي، نو اکثر تاسو وګورئ سم دم سړی وي، قرآن به هم وایي، موز به هم کوي، ږیره به هم وي پرېښي، ښځې به هم په پردوي، خو چې مال ورته راشي نو ښځې به پردې شي. بیا دکه شان اوارې ګرځي جینکۍ لوڼې بیا موټر ګرځوي او شراب شروع شي ورکړه، ګانې بجانې او ساسو شروع شي. دا دغه نو مال بد شی نه دی، خو چا چاله بد دی، چا چاله بد دی. الله تو خزانې دي، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. الله ما هر یو شي خزانې ته صورت هجر کولستو څوارلسمه سپاره کې، وما نزل الا بقدر. الله په اندازې را لېږم، الله ته پته چې دې سره مال په کار ور چې غریب کړی نو په دې مخه پکېږه دې کې بس تاخیرو جوان خو تیریږي، که غریب دې هم پې تیر شي، مالدار دې هم پې تیر شي، خو چې د هغه آخرت جوان دې خراب شي بس جوان بیا به دا به څه مالداري. نو خدای پاک دویم شي هغه مال دل مقرر کړی، هغه نه زیاتیږي. الله وایي کل نمد هؤلاء، هر یو له ورکوم. الله وایي نو که په دنیا که په دینی ګټي وم ته چا چې په نصیب کې وي هغه ته ملاویږي، نو په دین یې څه د ګټې کمبخته زیاتولو خو ده نه شي په غلطو باندې، نو په غلط څه له ګټې درکوي خو سیم الله کل نمد هؤلاء، هر یو چې امداد کوم هؤلاء د دې دین دنیا پرتو، هؤلاء د دې آخر پرتو. من عطا ربک ورکړه ربستانه ټول ورکوي، نو په حلال یې درکوي کنه په حرام یې څه اخلي، په دین یې ولې اخلي. دارنګ درېم شی ولولي کی اعمال چې دی به نیک عمل کوي که بد، هغه الله ته پته چې دی به څه کوي په خپل اختیار باندې. او څلورم ولولي کی انجام چې دی به جنت ګرځو. دا څلور خبرې خو لیکلی شي مولوي صاحب په دې ښه پوه دی. نو مولوي صاحب چې ښه پوه چې الله یې درکوي حلال، ولې حرام اخلي، ولې حرام اخلي؟ اکه نصیب کې دي نو کله داړو په دین والې سوره به واخلي، اکس خو سپیره بای خوار بای او دا پا رحمان ده تو پا نظیب کی ٹک ده مالو خدیر مالو او کده لک صبر کرو اللہ بولا لال ور کرو یا دا نور جا لوی لی مدرسی جوڑ که دی پا نظیب کی مالو او کلک صبر کرو اللہ بولا لال ور کرو نو اغی تلوارو کرو دکه و تا عاجلا بیلی دی اگر سڑی پی تلوار کرو جی زری و گتم پا پلنډه د اصل چې خلک تباکی په دې تباکی وي پلنډه طریقه باندې مالو غټم چې نصیب کې نشته خانه قطار ته کې نه را دي بالا او دې کې وستا خیری کدرې کې لن شاید چې ته دغه شی زناکار شي، شاید چې ته شرابي شي، شاید چې بچی دې ته باور باد شي، نو دې کې بده خیری منډې مور پسې ډېرې کلن هر یو نو مې دې امداد کوم گا ها اولای د دې دنیا پرستو وا او د دې اخرت پرستو من اتا رب کد ورکو ربستان ان دې رب ورکو ربستا ما حضور بند شو رچانا او ګورا کې فضلنا څنګه ګورا کړی موږ باز په بازو باندې باز له مار ډیرو کړ باز لګ نو ټول له کور کړې وند د دنیا دا کارو بچا کو زمیداری بچا کو دي دا گاڑی بچا چلول لیبری بچا کولا ٹانگی دا ریڑی بچا چلولی دا دا اللہ کار رہے مالدار غریب تو مختاج اکڑے محنت دپارا اما غریب مختاج اکڑے مالدار تا دولت دپارا دا دا اللہ پہی ترکبان دنیا چلی او گورا سرنگی گورا کڑی منگا بادی دی پا بادو باندی پا دنیا کے اخام خواہ آخرت چه دیر لوی ده پا درجو که آقا او گتا و اکبر تبدیر دیر لوی ده پا قروالی که لا تجال مالا او ده دیده نا بیان ده
پینزشت اوامر و نواهیو بیان ده امور مصلحات دافعاتو للعذاب، بیان ده امور مصلحات دافعاتو للعذاب، اغا امور چه پاقی بانسار امر اغا حکمون ده اللہ، امور حکمون توی ده امر جمعه اغا کارون چه اغا انسان کهین ده اللہ عذاب پیدا پکی گی، اغا پینزش اوامر و نواهی دی. نو لس بکی اوامر دی او پینزل اس بکی نواهی دی، گو رہی رنبے شرکی دی نهی نا لا تجعل مگر دو سا دا اللہ نا، گو رہا رنگ دی ایمان کریمہ کرنبے نهی دا لا الہ الا لا الہ اول سپائی دا لا الہ نشت بل حاجتو الا اللہ بید اللہ دارن لا تجعل مگر دو سا دا اللہ نا مددگار بل آخر رنبے بلتا حاجت روا موا بلتا مشکل گشا موا بلتا حاضر ناظر موا بلتا عالم الغیب موا بل مالک ده خیر و شر ممانا کدی او مانا فتقعدان و قیبت قیبانیت مضمون بات شوی مغزولانا پری خوده شوی ده اللہ رحمتنا پری خوده شوی درنبه نهی دوی ما نهی ذکر کئی و قدار ربک اللہ تعبدو او کم کرے رفتا چی بارد بنا کوئی دیچا دادوے ما نہیں کسور کلم نسی پدی کلمون سر پی دو دی کئی او درے ما نہیں آیت نمبر 23 کے فلا تقل ما اوفینا اما وادی مور اپلارتا اوفا کریما دی بیدا بائی اصلا لورم نہیں پدی آیت کور پسی ولا تنہرو ما امراتا دی لرا بوداگان شیو دی کسا دات خبر کئی اڑی تا تر ستڑی شوی دی اڑو کی پتاخ پر خوری خوری وغای پتاخ رو لی دی نو سی راتا مکنا او پینزما نهی آت بر 26 که ولا تو بادر تبدیرا اپا دل خرچی مکو اپا دل خرچی اشپاگما نهی آت بر 29 که ولا تجال یادک مغلولتان الا عنه کک اما گردو اللہ اسپل تردی شوی خپل سٹتا چیز کارنکے نو با شرمے گنو یادوے مانا اما گردو اللہ اسپل تڑی شویخ پر شٹتا یعنی مال لگو مال اللہ درکھے وہی لگو پر غریبانا مبانے ولا تب ستا ام اگدو لاسونا پورا با اگدو چی ارسکے آرام اولان لگو رس را گنڈے دلوں بای مانے پا مطابق مانا اکڑا ادوے مانا چی دوے مانے مطابق ولا تب ستا اما باندو موگ دو داراتون پورا اوگ دول چی ارزا که لگه جماعت لام ورکه بابا دا بابا عریم ورکه دا وم نهی دا آتما نهی آیت نمبر 31 وَلَا تَقْتُلُ اَوْلَادَكُمْ خَشَّتَ اِمْلَاكُ اما اجنی اولاد پل دیار دلوگی نا او نهما نهی آیت نمبر 32 نهی دا چالوی دا کارم کوئی ولا تقربوا مال اليتيم ولا تقربوا الزنا اما ذکر زنا تا دانو چی لا تزنو زنا مکوی نہ زنا تا دی زنا چی کم دا که زنا خطر دا اغدا تا مزا نہ شو لس شو نہ اس لسم نہی آیت نمبر 33 کے ولا تقتل نفس الذي حرم الله الا بالحق اما اجنی نفس آغا چرام کری دی اللہ وجل داغا مگر پا حکم دا مگر پا قانون دا شریعتا قانون دا شریعت چی قتل کرده دا قصاص کی گی با یا زنای کرده نراجم بشی یا مسلمان و کافر شوی مرتد شوی دا وجل کی گی با نو دا لسم نهی او یا لسم آت نمبر اون پا دی 33 که فلا اترف فی القتل زیاده دینا که پا قتل که چی چال رور یا بزیر یا پلار وجل اکا باجنی رور یا پلار بولا نواجنی سوشو او دولا سمانه ہی آیت نمبر 34 که وَلَا تَقْرُو مَالَ الْيَتِيمَ مَنِزِدِ كَي مَالَ الْيَتِيمَ دانو چی لا تاکولو مخوری ننیزدی لانشی فدی ترکا بانی بندی یو شی چا اللہ بندی نو دا جڑنے بندی لاری وطا بندی او دیار رسم انا ہی آیت نمبر 36 کو ولا تقو یا لا تتبع مور پسی کی گا
ما پدلت لکبیل ما چنیشه تالا پایبان دلیل دلیل تا نیشه زان خبر مکو لکدان سبا خلق پروپیگانڈی کئی یا بلا مانا لا تقل مو آیا آغا چنی تالا پایبان دلیل اسوار زمانه ہی آیت نمبر 37 کی ولا تمشی فی الارض مرحا امو گرد پزمو کی مس مس تا اکڑ خانی مکوا غریبا سره گردا عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هاونا رس برائے سورۃ فرقان کے غالبا 72 نمبر آیت یا 63 ہے عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هاونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون للرب سجدا وقياما ولا تمشي في الارض مرحا اما غير رفض مكبان ما سباسا اپی نسم انا ہی آیت نمبر 39 کے ولا تجعل مع الله الهنا اخر اما گردو سردا اللہ نہ مددگار بل کو دی گردو فتلقى في جهنم وہ گردو في جهنم کی معلوم مدخورا ملامت شے مدخورا رٹل شے دا نہ دا پیزل او نوایجو او اوامر تو گورا اڑم بے امر و قدر ربک الا تعبدوا الا اياه مگر خدا اللہ عبادت کا دا اڑم بے امر الا اياه دویم امر و بالوالدین احسانا ادم و رب لار سره احسان کا دا دویم امر دا اللہ چوی کوا ادریم امر آت نمبر 23 کی وقل لهم قولا کریما وادی مور پلار تا وینا دی عزت دی عزت ایلا پس باتا نو آئے گوارے کانزل خلا پرے چی بی عزت ایلا باتا نکے دریشو اصلو رم 24 کی وحفظ لهم جناح ذل او خکت کا دیتا وزر دا عجزائی میرا رحمان دا وجد میرا بانتیانا وزر والی وی لکا چرگا چی پو بچو بان وزر کتا کی زن تر جوخ کی نو ذکر دا مور پلار زن تر جوخ کا لکا ما شموالی کی بیت زن تر جوخ تو علی کنا نو دارنگو دا مودا گان شیوی دی نو زن تر جوخ کا سوشو سلور اس پیزم بور پسی وقر رب رحمهما اوا و رب رحم وکی پدی باندی دا پیزم والدو آگانی خوارا پینزشو اشپاگم آیت نمبر 26 کی وآتی دل قربا حق ہو اور کخ پلوان لا حق داغ مالداری غریبانان دی پلوان دی روارد دی تر دی دی ماما دی خریر دی دوست دی نچه کور تا غو خرارین لگا غلم ورک کن آگی کرم ہو لے گا دارنگی قرص ضرورت را قرد اسی والا ورکو ہے نا قرد باولا ورکو اسی ورکا داغ پیزو ضرورت دی ورکو والا مالدار شو ورکو والا شپک شو تفصیل پی کوم اخیر دا خواست اشاری کوم اوام امر آت برٹا اس کے فقل لهم قولا میسورا نوائی دیتا وینا نرما دی یسر نرے یا وائی دیتا وینا دی دین چپ سنت کی دا طریقہ دا او وعدہ کی دا طریقہ دی سنت دی نبی اسلام وشو او اتم امر اتم امر آت نمبر 35 کے وفو بالعاد اپورا والا کی پو آدی باندی کالا سردی کردہ مولی سے بم او کاوام سردی کردہ مو او نہم امر آت نمبر 35 کے وفو الکل اپورا گئی کے پیمانا ادا کل تم کلچ پیمانا کوئی او لسم امرون پدی 35 کے وزنو بالقسط المستقیم او تول کوئی پڑانڈا ہی نہیں کا باندھے سو چھوٹ بولا لس اوامر و پنجا لس نواہی تول سو پنجش دا پنجش اوامر نواہی اصل کے سورت نحل کے آیت نمبر 9 اکتا سلوس تو کا نام کہ ان اللہ امرکم بالعدل والاحسان تعدی القرب ونہ عن الفحشاء والمنکر والبغی اگر شپگو ولتا کنا دری اوامر دری نواہی واشن دا داغی تفصیل کو دا غدری و اوامر و نواهی غداری ټول خا دل ته ذکر را او دو لفظی معنی کو ولا تغل ما لا الان آخر اما گردو سرد اللہ مددگار بل کو دی گردو
بل تر جترا مشکل خوشا ہوئے بل تر غوث ہوئے فتح قدمت محضولا نو کی بانے تو بد شوے او پر خودشو دالت رحمت دم پر خودشو وقضا ربکا حکم کرے ربسا اللہ تعبدو چی عبادت بنا کوئی دی ہچا دی عبادت یو جز یار آتام امیر خدای توب چالا بنا کوئی دی عبادت یو قسم نہ تو خلی عبادت نہ تو مال عبادت نہ بدن ہچا لا بنا کوئی نہ پیغمبر لا نہ ولی لا نہ فرشتے لا الا یا مگر خاص اللہ لبا کوئی وبالوالدین احسانا ار مور اپلا تر به احسان کوئی لوی احسان دار چې مسلو تو کې لوی احسان ا چې عقیده ولا ټیک کې د دین علاوه نور احسان مو تر کپڑے ول راړه بیمار شو علاج ولا کوا خوراک ول ور کوا ناس او تر کین گپو تر لگاوا ا دک دا مور اپلا چې دی په بچی باندې ډیر زیات مینی د ځان نه زیات و عزت یې خالي خو چې زما دا بچی خدای بچ کې وبالوالدین احسانا ادم اور اپلا تھا نیکی کا وا گٹھ نیکی چکی دا والا سما کے اما اب لوانا دا کل کے بر کچرو سی کی سٹاپ خوا کے سٹاپ نزوان بوڑھا وال تا احد ما یود دوار نا او کلا ما یا دوار بوڑھا گان شی فلا تقل ما اوفر موادی تا کلمہ دے بی ادب اے اوف تم کوا اوپ نہ مرادان چ اوف تم کو کان دل تا کوا نہ اوف تم کوا چ زره ست د خلینه چې د بیا د بیونه شو تا ګره هغه کدا هغه د بډای والے وې دغه چې ځوان ته ماشوم ته خو نشي کول بیا د بیو کو بیا د بیګ پر مخ مخ باندې وې اوس ته لوي شوه او ته ګټه کې لار خو ګټه نه وته ده او خدای د کار کې مور د کار نشي کول غریب بډای را نو د کدا محتاج شي وی نو دی وای چې ته خود دغه ما دې به دغه بد ما شروع کی نو لای نه چی ګوره په ځوانه کې خو تاسو هم نشو ګدان معنا دې چې ځوانه کو ته کاندل کو خیر بوډا ګالی کو ته غغ غغ مکو بوډا والی کې نه نه بوډا والی د کې یاد کو چې دی وخت کې هغه ډیر کم دور شي وی ا دا کم دور سره چې د تر چې ظلم کې دې بیا یو اه کیدا شانته زور اور سره خو دې بد ما شو په مخ مخ بده وای لیکن چې دا کمزور وي د کمزور بدله به الله په خپل اخلي نو ځکه الله فلا تقل لهم اوف اوف و دم نه کوي علما وای وای که بیمار دی دای مکو نه وای دا نه مخي دغه ته خو پویږي په دی باندې امور دی خپلار دی دغه پیړو چوي په دی باندې دغه بنده سره د خپل ځان غم نی او دا سړی ته الله پته ونی چې خپل بچی وشي جینه ته ملفت او لګی د مور د دردونو د پیدایش غ دردونه نه هم یاش په خېټه کې ګرځي ماشوم دا غیم پته او ته لګی بیا ته د مور پته جوړې زما د مور فور تکلیف تیر کړو بیا چې پیدایشي او بیا ته ټول شپه د زمنګ دغه شیر سلطان زیب دی انو سلطان زیب ته پته لګی ټول شپه خوب مې نه کړې دا ګوته چې یو باسي نو ما او ته خو چات چې نه وېستې کنه ته خدای سات لوی را پیدا شي او دا پته ولګي د خپل د مور د ارفلار زه خو خیر به غم ما ما خو په خسته نه دي کړی زه خو به وبنه کړو د کویت کوم دی بیا مور بلو او پته خو ته لګي کنه لګا نو یو ځل دې واقع بیانو اکثر دې باندې اکثر دا نن سبا د خلکو دا څوره چې بیماری دي کنه چاته جنډس دی او چاته شوګر دی چاته بلډ د دې ټولو سب چې ډاکټر ته پته دا ټول ټینشن دی ټینشن دا اولاد نه اکثر یا اولاد یا نمبر کمی اخلي تر غمی یا ته نوکری نه ملاویږي یا لو پر وی یا بس چلی یا نه وخت تر کور ته تر غمی مو خپل ټول شپه ګرځیدو ټول شپه اسی په کډی کې چو نو ماته پته نه لګی دا چې زموږ د مور بساله یا برا ته وی خانه استا وا خدای مور خیر دې ډیر پروا نه کول وی پروا خو بیا لګ برا ته وی خوا یره ما په شان ته ډور پروا نه کولا نو بیا زچو ما نو دا خفیف خو ما رو ارو نو دې ما تر کوت کوم دې بچا ته لار د مون ورماړو به دویم نمبر کې ما گاډه غستول ته خپل خپلوانو کې روبه زنګ یو بل خپل هغه غږ ته دوه مرګ ما غستو نو دی بلاړه
نو زه به ورته ویښ ناست وم ځکه زه په ده لږ ډېر مینم په دې ځکه دی زما ملګری مو د وړوکوالي وراره مې وم او یو قسم ملګری مې وم او کویت کښې به راسره وم نو دی به نه وم دی به تر یولس دولس پورې به راغی نو زه به ته ویښ ناست وم ما به ته خبرې وکړې بته ګاډه بیا ما ارزان غونه ورکړم یار دا خو لوی غم دی نو دکه شانې بنده ته پته ولګي یو ځل یو سړی و نو زوی یوې کوله غرمه وه دې ور لاړ بچی بس که ناوخته مړه نه جوړه به شي وایي ده بابا دا ګوټ دی خو هم نو ګوټ دی غول پېژنې تاسو نه پوهېږئ په دې دا یوې چې کوي دی ګوټ دی داسې واخلي بیا د هغه غړې لنډ لنډ کیل را اخلي دې غړې لنډ لنډ کیل منځ کښې ډبلیږي ډبلیږي دا منځ کښې راوځي دا شانتې نو کیل نیغ شي دا شانتې نو چې نیغ شي نو بیا په دې چې کله کوږي نو په یو ساري باندې زور یې په بل باندې زور کمی چې نیغ شي نو په دواړو برابر شي دا زمیندار په دې پوهېږي نو دا کیل دا کیل نیغومه نو دا ګوټ نیغوم نو او دې بچی ناوخته دی او ګرمي ده وایي زه بابا که نه بابا کور ته لاړه خو صبر کله کولی شه بیا راووت ورپسې او پنځه مینه یا لکه بچی ناوخته ګرمي ده نا جوړه ځه که نه بابا مړه ځه په درېم ځل ورځ بیا راغی نو دی ورته غوسه چې بابا رک شه ده بابا جرل د ده د کال ماشوم و راوچت کړه به یې لاس کښې ونیسه راغی ورته د اوس د شا دروان دی په غاړه لکه بس کړه ځه که نه بابا څه کوې ما پرې زه به دا پټې خلاصوم دا غړې الپیرې الپیر الپیر پېژنئ الپیر دی چې دا واپس راته وشي د شانتې چې وی کته بابا دې ماشوم سره څه کوې ګرمي ده دی بوځ دا بچی چې زما بچی په دور لوړې ستا بچی به هم په دور لوړې یاره بابا ته زورور سړی یوې بس کړه هغه سات د خپل بچي دپاره یاره بچی مې خرابېږي وی زما بچی چې په دورې ستا بچی به هم په دورې د مور او پلار یو واقع بله ده دا اکثر حکایتونه وي خو دا د عبرت دپاره یو پلار یو ځل یو ځوان بچي ته وایي بچی داسې څه ده ما وایي بابا دا کارغه دی ښه یو دوه مینټه بعد وایي بچی ده بره کومه څه مرغه ده یې کارغه دی که نه بابا د غون سړی ګرم شو ته یې په درېم ځل ورځ به بابا کارغه دی که نه په څلورم بابا مازغه دې خراب شي هغه ور د کاغه کتاب راغسې راشه وایي دا پلانکې تاریخ و پلانکې ټیم و په دې ونه کښې کارغه ناست و تا ما ته وایي بابا راشي ما به وایي کان سل ځل تا ما ته وایي بابا دا څه دي نو ما به وایي کان په مینه تا ته ما څلور ځل ورته وشلېدې څلور ځل تا ته ما وایي ورته وشلېدې نو دې دا کښې د مور او پلار ادب دی ډېر زیاته ډېر زیات ادب دی مور او پلار کاغه رنګه وي یو ځل یې مولانا صاحب سره یو ډریور و نو هغه پلار ویشته و په کلي کښې نو زه مولانا صاحب ورته وایي دا دې څه کړي وایي تا څومره بد کار کړی هغه ورته وایي مولانا صاحب مولانا صاحب ورته پلار دغه بیان کړه که نه حقوق وایي چې د دې اولاد حقوق وي که نه وایي اویي وایي څه حقوق وي وایي چې مور او پلار ور ښه نوم کېږي او مور او پلار یې قرآن ته کښېنو هغه ورته وایي مولانا صاحب زه خو هغه قرآن ته نیم کښېنولی پلار دغه به ته جوړېده او چې یو پلار دور وکړي چې خپل بچی قرآن را نه ولي او تش انګلیش پې وایي نو ته بالغه حالي بیا دا خو تاسو اورېدلي چې یو ځي و هغه افسر شو پلار یې غریب و نو چې پلار یې تللی دی نو چا چې میلاو شوی خو زړې جامې وې شلېدلې سپلی وې زمیندار خو دغه شان کار وي چا ته وایي دا مې زموږ نوکر دی نو هغه پلار واورېد وایي ستا نوکر یې ما وایي ستا د مور نوکر وم کنځله وینا ورته شروع کړې دا ملا دوفیاده پېژنې ملا دوفیاده دا د اکبر باچا سره ملا و دا ډېر هوښیار سړی و ټوکي خو نه هم و خو ډېر هوښیار و د ده پلار ډېر ساده انسان و نو دی به اکثر دی خو په عقل باندې د اکبر باچا سره به دی نږدې و دا نور به تېر وروستو وزیران نو وزیران یو ځل داسې شروع کړي باچا ته وایي چې جي داسې یو کار کوو چې د دې وزیران د پلاران له دا دعوت ورکوو چې دی راوغواړو او دلته کې نو زه دې خوشحاله شي مطلب یې دا چې ده خو ساده پلار دی لیوانۍ غونډې کښې دی نو چې هغه راشي نو ده پورې به بادشاه به وخاندي او دی به لږ کچه شي بادشاه وایي زه ټیک ده یو ورځ مقرر کړه لکه وزیرانو ته به ټول پلاران ځان سره راولی دي افسران نفسران چې وو ښه
د دې مولادو پیاده فلار چې را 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 روان چې وی کته دوله منډې کړه مخې ته منډې کړې او دغه زړې جامې وې زړې سپلای وې هغه نه هغه سپلای مپلای واغستو لاته پکې خو دا را روانې کړه رای وسکینو بادشاہ چوته وکتل نو وزیرانو خان دی ادا نور خو د نور پلاران براله خو ښه په ټاټ پاټ کې وناسته نو چې خیر داسې خبر شي وی مولا ته دا ستا پلار دی وی دې څنګه هغه ورته وي دا پرې ټول پلارانو کې هوښیار پلار دی وی د ماته ادب خیر دی وی ګور د دل هغه ده تلنده دی وی تا صادق کاری خو د کې د عقلمند دی ډیره وی د دد وجدل تر اغرم دادن چې دستا پیدا کی مخکې د ماته ادب خیر د ماته د خدای کتاب خیر د ماته ولین سب کړ از دې د پلاران دې د ادب خیر چې پلاران رااله وی دې ته پام نسیدل وی دې ته پام نسیدل وی دا خيار دی وی دې د پلاران کمه کړی وی دې ته ادب نه خیر فقې که مولا د پیاده هغه بیا هم کامیاب شه نو د مور پلار ادب ډیر زیات لازم دی کغه جزانی کنه پوی کارنګی اکثر بوډاګان شي مازغیم بیا کمزور شي ځکه دی لوی کړی دا ټوکی خونه دی ا بچی لوی ولا ا په دې زمانہ کې وګورې چې منډی تړی ټولا ټول منډی تړی یا بیا روستو هغه بچی په پلار باندې بدماشی کوي نو دا کوي فلا تقل لهم اوفنا نو مو وایې تا کلمه د بیا دا بای ولا تنهرهما امر اٹھ دی لرا دار اٹھ دی ولې چې نه چې توه ځای بابا سپ پیگی مات غلی خراب شی دوتا نو گورے وقل لما قولا کریما اوا دیتا وینا دی عزت وینا دی عزت لکا اب سر دج مخا وے سر جی سر جی کے کنا پلار تم سر جی سر جی کو کنا مورتم سر جی سر جی کو با اب سر دو گلی شی اب سر کو دار او یس سر جی یس سر جی سر جی یس سر جی یس سر جی نو پلار تم دو یس سر جی کو کنا اب مورتم یس سر جی کو بوشے فی و خلا ادب قران خی چې قران دی ویل بس ادبی هغه بس ادبی او غوی ا خدا ته ویلی غوی ان اول کلام بل مزل و قل لما قولا کریما و ادب مور فلا تو نادی ذات وحفظ لما جنا حذل او قت کدی دوار تا و زرید اجزای زانو ته خاجس ک من رحمان دو وجه مر وقت انا زانو ته ذلیل کا دانه چې ته افسر زان پوچت کا وقر رب دعا ولا وقر رب ارحمها او ورب ما رحمك به دوار بان ک ما رب بیانی کا په ما د لام دے دو وجدا غنا چې زی پاللو ما ماشوم دا ماشوم وله وي تا ته یو یا د هندر ک چې ته ماشوم وي ته بده په غی کې امتیاز ول په وکړه غول بده په وکړه کنا چره د ته خدمت کله نه را اخلاص کړي ها بلکې او به خان یار مړه دار سوکړ یار میتیاد باندې پیوکړه نو مطلب ک دې اوس غول کوي کنه په کټ کې غوسوات نشي اته نه چې میتیاد دی وایي تور پر خوان دی ګوره دا څه صغیر لکه بور سړی چې بوډا شي دی بیا ماشوم صبر راځ نه هو بیا موږ دې بیا واپس کو و مون عمرو او الله وي څوک چې موږ بوډا کو ان بیا نو نکس بل خلقه نو بیا په پیدایش کې واپس کو ماشوم ته بیا جوړ شي ورته کما خو قر رب ارحمهما و رب ما رحمك به دواړو باندې کما رب بیان لکه د وجه دا غنا کا په ما دلم د وجه دا غنا چې زی پاللو ما ماشوم نو دینه ماشومان جوړ شي دوس ربکم رب ستاسو خپواله په ما چې ستاسو پړو نو کې دی دای والی وي پړه کې وتر نرمی کوه نه چې کار ظاهري خو ټیپ ټاپ کې وتره خو پړه کې خپکېږي پړه کې تنګېږي ان تکون صالحین کچر تاسو نیکان نیکان چې د پلار مور عزت کوي نو فإنه یقینا د الله دې د پاره راګرځېدونکو احکامو د الله ته غفورا بخونکې کمخ کې بې عزتي ولا کړې اوس توبه وباسه نو الله به تر ته معاف کړي او د مور پلار د اخلاص حقوق د اوس د خپلوانو د مور پلار د رونو خویندو دای د بچو وات د القربا حق او ورکه خپلوان ته حق داغه حق وي ته مالدارې نو دا تاسو حق د ستا د رور ستا د خور ستا د خوری ستا د رال چې غریب دی ستا د تر تاسو حق دی حق ول ورکه ستا د ملګری
واته ستاسو په دغه غریب د ملګری مې امداد سره کپټه د چا مخ کې نه واته د قربا حق او ورک خپلوان او ته حق دا تر دې غریب دې کور نشته کوراله جوړ کا واشه قران په قران کې عمل شو داسې بارته مینې محبت جوړ شي اکه په قران عمل شو نه برواره تر ته حسد وکړي نه به تر واده وکړي نه به خورې ماما ته وکړي نه به ماما خورې ته وکړي او نه به ګاونډي ګاونډي ته وکړي دا ټول به سر مینه شي او که په قران باندې عمل شو واتی ذا القربا حقه ورک خپلوان ته حق داغه ذا قربا خپلوان نږدې نو نږدې ګاونډي هم نږدې کنه هم پکې راځي والمسکین مسکین ولا مسکین د غریب پته ته لري چې دا ورکر اوړه نشته بوجا ورکر ولېږه د بجلی بل پرې راغلی زیات ورکر ورله ولېږه ورکوله دارنګې بیمار دی بیماری د ورکر نه ورکوله پیسې بلا ګران کار دی بلا دوانې ګران ورکول یو زر روپیه دوه زر روپیه ورکوه دا واخله وه خو پټې د چا مخکې نه مچا ته وایه وابن السبیل مسافر دی مسافر دی غریب دی په خپل ملک ډېر مالدار دی خو دلته مهاجر راغلی دی امدن نشته کور نشته نو ورکول کرای خو ورکی خامخه ولا تبادر تبدای ولوی ګور الفاظ ته ګوره په دون خرجی مکو دای ولوی د بار خلکو عادت دای په دون خرچه بکی کله به دوبه کله به سوات په مونډی په سه سل نه کله کاران ناران تا کله به یو مل تا کله بل مل تا لیک په گاوان به غریب لسن ورکی دارنګی کله کلولی پټای بکی افسران ولا چرګان غویا او ګډان بل لیکن گاوند کې بغریب لسته نور کوي خپلوان کې بغریبان له بنور کوي دا قران دی دغه ته وګوره دغه په خرچې دی خانه حق ورکه دی نور دای تر حق دی د گاوندانو د خپلوانو د غریبانو د مسکینانو هغه د حق نور کوي او پاټه کې لوي چې نو نه بيوشي چې دا سړی خډیر دغه د تکړه دی ډیر سخی دی دغه سخاوت دی نه دا تبذیر دی التبذير هو كما سقرا ان المبذرين يقدن بدون خرچي كون كي كانوا اخوان الشياطين ديرون د شيطانانو دا بيزا چي لګي کنه پزاين لګي دا د شيطان رور دي وكان الشيطان ربي كفورا او د شيطان د خپل رب نا شکر نه دام د الله نا شکر دي مال بيزا لګي و اي ما تو رضانانو ابتغاء رحمت من ربك دا بلا مثلا کله کله دی مور پلار کې داسې چې دی د قران سنت خلاف یو کار کوي یا خپلوان وي غم خادي خلاف سنت کوي نو خیر مخ ته واړو په هغه سر شرکت مکو وای ما تور دانانو ما او جرته مخ اړې دی خپلوانو نه خو ابتغاء رحمت من ربک د فار طلب در رحمت ربستا ای په سنت د خلاف وعده کوي په ګډه ګډو چا کوي نہ کر دے پکی کئی نہ مختی واڑو شمولیت و ترم کو او کچرتا مخڑے دیخ پلوان نا ابتغاء رحمت من ربک دفار طلب در رحمت رب تا ترجوہ چتا تم ساتی داغی نو خیر مختی واڑو خو فقل لهم نو وادیتا وینا نرما پا نرما لیجو بابا یا کاکا وادا تلکٹک نا دو غم کی یا خادے کی یا وای دیتا وینا د دین میسور الدین یوسر د دین خبر چې بابا ماما یا کاکا یا پوپو یا ماسی په غم کې دا ترکه غلط او ډوبره خیراتونه دا رنګ دا نکری د مکر دا دین دوانو تاریخی دی دا ډنګ غړو چې دا د کافرانو تاریخی په واده کې دا غلطی دی ولا تجل دک خلاص کو دا نو امر دوی که خلاص یو خبرې تنګی خو نه کنه بس لاس پیدا د مټه په لګي نور خیر چې په یو د خلاص یو بیغه خوان کوي بیا اته ما خلاص کړی خدای ماز کړی الله دې معنی دی لګي نور خو ما ویل دي ولا تجل لك مغلوتنا اما ګردو الله خپل تړلی شو لا عنو کا سټ خپل ته دو معنی دي سټ ته لا سړ معنی دا چې خرچ نکړي وای دا سټ ته لا سړ جیب ته لا سړ دي سر ته چلا تھوڑی جیب تو نہیں شت لے کنا مطلب جیب تلاس نہ بیا شبھ تھیا کے بخل کے ولا تب سو تھا ام پرا خو لا سن اب کورا پرا خول کہ پار سے لگے اپ پدو خرچے کے نا
فتقودانو کیبانی تا ملامت شوی ستڑی شوی ملامت بشی که مال نلگی او ستڑی بشی که پردائی لگی یو مانا داشو دوی مانا ولا تجال مگردو لاسون اخپل مغلواتان تڑی شوی ستڑتا چه ایس نکه چه کار نکه کار نکه ناخر بخلاص شی پیسی نم بیا بملامت کردی باخلی ولا تبسطا کل الباس امگدو لاسونا پروگدول چار تکه حرام اولان نگورا تراغونده فتا قدانو که بانیتا ملامت شوی ستڑی شوی این ربک ابسطو رزق یقین ربستا پراخی مال چاله چخو خشی تنگی چاله چخو خشی موقتی وی اللہ تا پتش چاله دیر پا کار چاله لگ این نوکان بی بادی خبیرم باسی را یکن دا اللہ دی پا بندگان خبر خبردار را لیدون که چی چاله دیر مال پا کار دیو چاله لگ چاله دیر رو که اللہ تا پتا دخپل حکمت پزاری پا دقم سر آور که ولا تقتل اولادکم اموج دین اولاد پل خشت املاک دیر دلوگی نا چی دی بس خوری نو یو خودی که اشاره دا خاندانی منصوب بنده تا وی بچی دو هیا چی علاقی نبی اسلام وی تاسو آقا دانو که ودو نو کهی چه یعنی داغی بچی دیر کیگی آقا قومونو که ودو نو کهی چه داغی بچی دیر کیگی آده که چه آخرت که ویزه بیا فخر کن پخپل اومد چه سما سور دیر دورا بخی آده وی نا بچی دو هیا چی آده با سخوری با سخوری گوره دا هر یو انسان دا رزق دا بوده پا مور پا خیطه کلی کلی شوی خواه ما وقتی ووی چون بیا دا امور لگه دویم دا رزق لی کلی کیگی او گوره خلی یو پیدا کی لاسون دو پیدا کیگی پا یو لازان لبگاتی بیر بل لازم بل لگاتی دا لوگی نسخده دی مده شوی ولات پا من انسان به سور خوراکی پا دی سمندر که داتی مایانشتی ویل مجدی دا بارا کرا دی چی پا یو تیم بان تین تیز تن اگه خوراکی تین تیز تن اند آغا سری اگلی اللہ ورکی از مرول پا زنگل کی تازده تازده از مره چی کم ساروی وی اکا سا تین لوگو نگوه خوری لگوی نتوز کی بس پریگری بیا غیل نرازی نی اوڑی نی زان سر اوڑی غار تا چی دا بس سبا خورما وی سبا بیا مرغانو دا کشانتی چی سوخری نبی اسلام وای که چرتا توکلو که پا لکسنگ چی مارغان توکل کرده چی تش ججور روزی او داکی ججور رازی اللہ با لرز ده خب پر آخر رز با اللہ در کی مارغان چی دی سار تش ججور ورشی پا زان مور که زان سر راڑی نا او که بچی بچو لراؤڑی که زان سر توخه کئی نا نو ده دیو جنه من بڑو چی رب دی با بیا سخری اللہ را دکور یو مانا دا دوی مانا دا کئی چی بیدی نی فریدی لکنن سبایی رکھو وی کچر قرآن لیو لیگا دی دا مولا جوڑ شی دی بیا سخری سبا خوری مولا توب سر باوتا سکار خی کنا سکا سبا کئی سکول مول باوی نور سبا وی ولا تقلو چی بیدی نی فری روحانی طور مرولا امواج نی اولاد پل دیاری دلوگی نا نه نردوک من منگ خوراکور دیتا و تا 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 استو ما تا دی رازق تا نی اولی بچی ذکر کرو دی دی لزر زور کما تی یو سبب بس او یا کم تالم زور کما اینا قتلم یکینا و جلد اولاد دی گونالوی یو خطع دا خطع گونا عدول عن سواب عمدن خطع دا خیچ زیر شی یعنی گونا کل قصدن او یو خطا ده خطا عدول عن سواب سهوان ده پنا پوه بان گناه اغیط خطا وی اخیط قصدن گناه ولا تقربو زنا امن دیگه زنا نوی چی لا تزنو زنا مکوی یا لا تزنو دانوی ولا تقرب زنا من ذکر زنا کب دا کی زنا خطرہ دا غدا تھا من ذکر گئی انہو کان فاشن اکران دا زنا کول دا دے کار دے بہائے وسا سوی دیر بادلار بادلار وطے ہوئے ہوئے زان بادلار جوڑا کھا چاچی زنا اکرا دا بدل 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 نغستیشی
که چا لور سره د لور سره بدنا کیږي د چا خل سره کړو د خل سره بدنا کیږي د چا دوی سره کړو د دوی سره بکیږي زنا امام شافعی وایي دا زنا د په دیوالو لیک دا په د قرض دی ډیره بده لار ده په ملک کې دینه شر په ساتې ده کوم ځای کې چې دیواتت وي زناکاری هلته به ډاکی وي هلته به قتلونه وي هلته به ډیر لوی فساد وي بو ډیره بده لار ده ولا تقتل النفس اموجن نفس هغه چې حرام کړي الله وجل هغه الا بالحق مگر په قانون د شرع قانون د شریعت مسلمان او کافر چې مرتد شه وجل به شي درې د باره علما کینو دي چې نو کچر توبه وسه خفه ګم بیا به وجل شي یا یې قتل کړو او یا یې زنا کړی وه نو پای کې به وجل کیږي دا درې دي اوان قتل مظلومانه عادو چې وجل شه په داسې کې چې ظلم پې شو یہ دغه سو گنا نو نه قتل کړو نه مرتد شو نه زنا کړو مړ شو چا مړ کو نو فقط جعلنا لی ودی سلطانا یقینا گردو له مونږ وارث دا غلبا الله غلب یا غلب ورکی نو فلا ترب فی القتل نو تیاتی دن کئی پا قتل کی یقینا دا وارث دا مقتول چی ده کان منصورات دیر دا امداد کرده شوی آدامنگ لیده لیدی او زمونږ صحابه علاقه خلکو کې دا کار دی چې که یو سړی د زوی وژلی نو اکه سړی به وي نه د هغه پلار وژني ه که هغه سره یو ځای ګرځي بیا ولي داسې نه ولي وایي نه ډېر کم به داسې کېږي یو ډېر رزیل به وي چرته چې هغه به له پلار یا رور وژني اکه سړی به وژني او دې غاړه ته مونږ ګورو د کوارټ روډ باندې ښه خلک دی خو لږ دا یو نقصان دی چې دی ولا بیا خپلوان ولی الکه دا ولا دا په دې باندې بوج جاته و خدای پاک دا خدای تاسو تباه ځان تباه کوي بیا د روغ هم نه کیږي دی وجنا او څنګه لا کوږ بیا روغ وشي دا کای کو زیاته نه شوې نو به روغ وشي دلته خو په یو یو مړی کې بیا دی پر نه لس پی در دی غړ نه لس پی در دی بیا روغ هم نه کیږي سم تباه شي دا خلک نو کله چې یو سړی هغه خپل قاتل په ذکر دی الله ولا هغه ورکې مونږ لیدلی داسې ول ورکې چې په ډاګې ول ورکې زموږ څه خپلوانو دوستان هم ویي شهبز ګړې د هغه یو ورور وړوکې ورور داسې ساد مره ډېر تکړه هلکو نو هغه چا ووجه او هغه یې لاړه مرغوس ته نو راتلل به هغه هلکان ډېر تکړه دي هغه ورونه نو ماته یو ځل مونږ تللي ماته ماما یو ستاسو علاقې ما کومه علاقه کې ستاسو علاقه چېرته دي موږ ورپسې ګرځو راګرځو نو ما مونږ ته وایي نه تاسو ته په غږ نه کوو مونږه وایي تاسو پکې څه لړو یوه ورځ هغې روانه په مرغوس کې لس دولس کسانو او په کلاشنکوف یوه ساخه وي او دکه هلکان دواړه په روډې کراسکوف مخې له ول راغله وا په مرغوس کې ته پته نه شي چېرته دي په بازار کې هغه دواړه ویشتل هغه ځای کې دا د خدای کار دی الله وایي انه کان منصوره دا د خدای کار دی ولا تقربوا مال اليتيم ابن ذيك مال اليتيم تا الا بالتي احسن مگر فاتر کے چا خطر کا خطر قص شیرا چے یتیم دا مال بچاؤ کے دا یتیم دا مال بچاؤ لیکن نزدیکی نزدیک شاتے من خوراک لب نہیں دیکھے گے ہت اب لو اشد تردی پور چورتی کی مضبوطی ا دو مرتا من نزدیک مال تا دا ہتا یا خود لا تقربوا تر من نزدیک تردی چورتی کی مضبوطی ا تیو مانا یا دا الا بالتی یختن مگر نږدې شه په هغه طریقه چې هغه طریقه ده تر دې پورې عبادت کوئ تر څو دی مضبوط شوی نه عمر ځوان شوی نه دی نو یتیم مال ته نږدې نه شي که نږدې کېږي نو په ښه طریقه چې دغه د مال عبادت وکړي خوراک له نه وافو بالعهد اپوروالو کې په وعدې باندې که الله تر دې وعده کړې ده چې ستا کتاب به بیانوم بیان یې قبولی صاحب او که الله تر وعده کړې امی چې ستا کتاب به زده کوم زده که او که نور هم وعده دې کړې ده چا سره وعده وکړې او وعده پوره که وعده نه پوره کول در منافق صفت دی آیت المنافق ثلاثه د منافق نښې درې دي یو دا اذا عهد اخلفه کله چې وعده وکړي خلاف کړي اوس دا پکې یو دا ده وافو بالعهده اپوروالو کې په وعدې باندې ان العهد کړن وعده ده تپوس کیدونکي دي تپوس به الله کوي چې وعده دې ولې ماته کړه وافو الکل اپوره کوي پیمانه اذا کلتم غلط پیمانه کوي بعد یې اشیا خرڅېږي کیلي او بعد یې خرڅېږي وزني لکه کپړه ده دا پیمانه په ګس خرڅېږي
نو گس کے پورا والے کوئی کپڑے والا دگو رزرائخ کی نو چی تالا شپک گدے او گدہ کٹ کی نو چی کورتے راڑے نیم گس پکی اگر راخ کری پا اگر راخ کو کے دار بزور کے راخ کی نیم گس بے والی دارنگی تول کئی نو پا تول کی ڈانڈائی نیغ و ساتا نو ڈانڈائی تے علاس کی دا شانتے یو تب تا او یا پا اگا باٹ چی کمی پا اگا ایتا سوئی ہے سیرونا میرونا اگی کے بیمانی کری کمی کری یا پا کی ملاوٹ کری و اوفو الکیلا اپرگی پیمانا کلش پیمانا کو وزنو بالقسطاس المستقیم او تول کئی پا ڈانڈائی نیغ آوان دے ان شاء اللہ روزان در چکو کہ روزان در درخت بالقسط المستقیم اور پڈانڈا ہی نیکا باندھے وذالک خیرنا دا طریقہ دا غورا دا چی پورا پیمانہ کیا تور پورا کے اڑی را خیستہ دا انجام نا ولا تقپو ولا تقپو ولا تتبعو مور پتی کی ماغ پتی لیتا لکی بیلم چی نی تارا پای بان دلیل موسا راخا چی تا تا بی دلیل نی اسی خبری مکو دا منگا دا ملک دا ترکی بنا سب خبر بنی یا پلان کی داوی دنگل داوی یا لا تقپو لا تقپو لا, لا تقل امو آیا ماغ لیتا لکی بیلم چی نی تارا پای بان سے دلیل انا سماکینا غگونا اوسترگی اوزرونا کلولا کا دا ٹول چی دی کانا دی انو دا دی یو یو نا مسئولا تپوس کی دوں گے وگ نا بے تو تپوس کئی چی پتای دا خبر ہو دلیو سترگو نا بے تپوس کئی پتای لی دلیو اڑا نا بے تپوس کئی چی تاکی سوچ کرو دا خبر اختیار رکھ دروغ دا ولا تمشی پی الارد ما رخانا اما گرد پز مکی ماس ماس این نکلان تخریق الارد یکی انتا نشش لول از مکا پخ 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 پرو خبو بانده ولا ان تبلو الجبال طولا ان شرت غرغر تا پو اوچت والی کے د بدماشان دو ترکی یا بدا سے روان کتا ور دا وکي ايا بدا سے ان گور کتا کتا سے گور از مکل خپیر اخلاص ہے کان شانتی نوز مکن شش لو دے اگر سر لیو چت غر تا نشرت دے ان دا اللہ دا مخلوق مقابلہ نشورت شے مستی والی کے بند بند شیخ بھائی بند بند جا د بند جانو پہ شانزا سم گردا وے باد الرحمن الذین یمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما سلاما رسول عزی ولا تمشي في الارض مرحنا اما گردا پس ما کہ مس مس شیخ بھائی کرخانی میں کہا ان کا کرن تو لن تخرق الارض نشیش تو از مکہ پخبوبان نشرز غرتا پوچت والی کے کلو زائل کا دا ٹول چھ بیان شو کلو زائل دا ٹول اوامر چھ بیان شو اوامر نواہی کانا دے سیو بدی دے دی یو یو پنی ذرب صاحبان مکورا نا پسند اللہ تا پسند دی ذالکا دا اوامر نواہی چھ بیان شو مما دا غنو او حائی دے کربو کا چھ وہ ہکڑے تا طرف ستاد میں اللہ حکمت دے حکمت دے حکمت دے پیجان دے دا مکھ صورت کے 125 کے ویلو او دو لا تبی رب کا بل حکمت رب اللہ خلق لار رب صاحب پہ حکمت را حکمت داو حکمت کڑو منا خبر تھا وہ گور لگا لا تجل ما لا لا ناخر رب پہ کر دے شرکو اور اس خبر دے حکمت وہ سوئی ولا تجل ما لا لا ناخر دا پہ حکمت دے خا حکمت دے دمو دا نہ تنوئی ولا تجل ما لا لا ناخر خودل دے وہ ذکر کرے وہ دو پار دے تکرار دے ہم گردو سردار اللہ مددگار بل بیا تو ہم چونہ گردے گورے سردار اللہ مددگار او بیا گورے وہ آورا چونہ گردے او بیا وہ آورا دا وہ دے تکرار دے خواہ گن یو تو خدا ویل شو آتا بر بائیس خودل دے وہ سر والا آتا چال ہم گردو سردار اللہ مددگار بل کو دے گردو فتلقا بی جانم وہ گردو شپ جانم کی ملومن ملوم ملامت شے مدخورن رٹھلے شوے اور جب ہم ارادہ کریں کہ ہلاک کریں گاؤں والوں کو امر نام و تربیت ہم حکم کرتے ہیں اس کے مالداروں کو اپنی اطاعت پر
فَفَتَقُبْيَا تو حکم توڑ لیتے ہیں اللہ کا اس میں. فَقَالَ قُلْ تو ثابت ہو جاتا اس پر حکم اللہ کے عذاب کا. فَدَمَّرْنَا تَدْمِيرَا تو ہلاک کر دیں ان کو ہلاک کرنا, ایک معنی. دوسرا امرنا, امرنا نے امیر بنا لیتے ہیں. اِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ اور جب ہم ارادہ کریں ہلاک کرنے کا ایک گاؤں والوں کو, امرنا ہم امیر بنا لیتے ہیں, بادشاہ بنا لیتے ہیں مترپی اس کے مالدار کو دنیا پرستوں کو. فَفَتَوْقُوفِيَا تو حکم توڑ لیتے ہیں اس میں. فَقَالَ الْقُلْ ثابت ہو جائے اس گاؤں والوں پر حکم عذاب کا. فدمرنا تدمیرا تو ہلاک کر دیں اس کو, اس کو ہلاک کرنا یا تیسرا مانا آ مرنا. اور جب ہم ارادہ کرتے ہیں ہلاک کرنے کا ایک گاؤں والوں کو آ مرنا تو ہم زیادہ کر دیتے ہیں مترپی مالدار اس کے, یعنی اپرادھ در پیدا ہو جاتے ہیں وہاں پر, تو مستیاں شروع ہو جاتی ہیں. فَفَتَوْقُوفِيَا تو حکم توڑ لیتے ہیں اللہ کا اس میں. فَحَقَّ الْقَوْلُ تو ثابت ہو جاتا ہے ان پر اس گاؤں والوں پر حکم اللہ کا. فدمرنا تدمیرا تو ہلاک کر دیتے ہیں ہم اس کو ہلاک کرنا. وکما لکنا اور کتنے زیادہ ہلاک کیے ہم نے من القرون زمانے والوں سے من بعد نوح علیہ السلام کے بعد. وکفا بربک اور کافی ہے خاص تمہارا رب اپنے بندوں کی گناہوں پر خبیرن بصیر خبردار دیکھنے والا. من کان یرید العاجل تھا جو کوئی ہو کہ چاہتا ہو دنیا آخرت کے عمل پر تو جلی دے دیتے ہیں اس کو پھیا اس دنیا میں. مانشا وہ جو ہم چاہیں لمنظوری جس کے لیے چاہیں. تو مجالنا لہو جہنم پھر ٹھہرا لیتے ہیں اس کے لیے جہنم, داخل ہوگا اس کو مضمون برا کہا ہوا مدخورا دتکھارا ہوا. ومن اراد الآخرت اور جو کوئی ارادہ کرے آخرت کا. وسعى لها اور عمل کرے اس کے لیے عمل اپنا. وہ مومن شرط ہے کہ وہ موحد تو یہ لوگ ہیں ہے عمل ان کا مشکورا مقبول. کلن نومن دعا اولا ہر ایک امداد کرتے ہم ان دنیا پرستوں کی وہاں اولا ان آخرت پرستوں کی. امن عطا رب کا تمہارا رب کی بخشش سے. وما کہاں رب کا عطا رب کا مقدورا نہیں ہے بخشش تمہارا رب کا مقدور بند کیا گیا کسی سے بھی. دیکھو کیسے فضیلت دی ہے ہم نے بعضوں کو بعضوں پر دنیا میں, اور خامخواہ آخرت بہت بڑا ہے درجے میں اور بہت بڑا ہے فضیلت میں. لا تجمع اعلان آخر مت ٹھہرا اللہ کی طرح مددگار. اور اگر ٹھہرا لیا تو اگر کسی کو داتا مشکل کشا وغیرہ کہا تو فاتقدا تو بیٹھ جاؤ گے. تو مضمون بد کہا گیا برا کہا گیا مقدور چھوڑا ہوا اللہ کی رحمت سے. وقضى ربک اور حکم کیا تمہارا رب نے اللہ تعبدو کی بات نہیں کرو گے کسی کی بھی الا ایہ مگر بات کرو گے خاص اللہ کی. اور اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرو بڑی نیکی ہے کہ ان کا عقیدہ ٹھیک کرو ان کو قرآن پڑھاؤ. اما ابلوانا کل کے بار اگر پہنچ جائے تمہارے ہاں بڑھاپے کو احد ہما ایک ان میں کا او کلام یا دونوں. فلا تقلما اوفن تو مت کہو ان کو اف یعنی کلمہ بے ادبی کا. فلا تنہرما اور مدد کارو ان کو. وقل لهم اور کہو ان کو قول ما کریما کہنا عزت والا. واحفظ لهم جناح الذل اور نیچے کرو ان کے لیے بازو عاجزی کی میں رحمت مہربانی کی وجہ سے. وقل رب ارحمهما اور کہہ دیجیے اے ہمارے رب رحم کرے ان دونوں پر کمارا بہن اسی وجہ سے کہ انہوں نے پالا ہے مجھ کو چوٹ بچہ. رب حکم رب تمہارا خوب جانتے بھی ماں اس کو جو ان کے جو تمہارے دلوں میں ہے. اگر ہو تم نیک تو یقیناً یہ اللہ ہے بے ادبی سے پھرنے والوں کو کے لیے غفور بخشش کرنے والا. ابھی پھر جاؤ توبہ کرو اللہ بخشش کرے گا. وآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ اور دے دو رشتہ داروں کا حق ان کا. والمساکین مسکینوں مسکینوں کو بھی اور مسافروں کو بھی. ولا تبذر اور فضول خرچی مت کرو. فضول خرچی کرنا ایک فضول خرچی کرنے والے قانون ہیں اخوان الشیاطین بھائی شیطانوں کے. اور ہے شیطان اپنے رب کا نا شکرا. وہ ماتو اور اگر تم منہ پھیرتے ہو ان رشتہ داروں سے ابتیار رحمت میرا بک اپنے رب کی مہربانی ڈھونڈنے کے لیے
ترجوہ کہ تم عقیدہ رکھتے ہو اس کو تو تم امید رکھتے ہو اس کو. یعنی اگر تمہارے رشتہ داروں نے غم یا شادی خلاف سنت کیا تو تم خامخواہ سے منہ تو اعراض تو کرو گے اللہ کی رضا کے لیے, تو ٹھیک ہے اعراض تو کرو, لیکن فق اللہ پس کون کو قولن محسورا, کہنا نرم یا کہنا دین والا, دین والا کہ چاچا یا ماموں غم میں طریقہ یہ غلط ہے, اس نرم طریقے سے, یا شادی میں طریقے غلط ہیں, ہندوؤں کے طریقے ہیں. ولا تجعل یدک اور مت تیرا اپنے ہاتھ کو مغلوطن باندھا ہوا علاقوں اپنی گردن سے, بخل مت کر. ولا تبسطھا اور مت پھیلا اپنے ہاتھوں کو کلر, بس پورا پورا پھیلانا کہ دین پر بھی لگا تو بے دینی پر بھی لگا تو دو مت کر زیادہ. یا دوسرا معنی ولا تجعل مت تیرا اپنے ہاتھوں کو مغلوطن باندھا ہوا اپنی گردن سے کہ کچھ کام نہیں کرتے. ولا تبسطھا اور مت پھیلاؤ اپنے ہاتھوں کو پورا پھیلانا کہ حرام اور حلال نہیں دیکھتے, سب جگہوں سے مال سمیٹ رہے ہو. فتقعد ملوما محسورا تو بیٹھ جاؤ گے تو ملامت محسورا اور تھکا ہوا, بے شک تمہارا رب یبسط رزقا پھیلاتا ہے مال کو لمن یشاء جس نے چاہے وہ اقدر تنگ کرتا ہے. یقین اللہ ہے اپنے بندوں پر خبردار دیکھنے والا. اور مت قتل کر اپنے اولاد کو بھوک کے ڈر سے, ہم خوراک دیتے تم کو ان کو بھی, یقین قتل کرنا اولاد کا ہے ختن کبیر گناہ بہت بڑا. ولا تقرب زنا اور مت قریب جاؤ زنا کی, یقین یہ زنا ہے بے حیائی و ساس ابھی بہت بری بری راہ, اس سے ملک میں فساد پھیلتا ہے. ولا تقتل نفس اور مت قتل کر ایک نفس کو, نفس کو اللہ تی وہ نفس کہ حرام کیا اللہ نے اس کا قتل کرنا ہے, بالحق مر قانونی شرعی, قانونی شرعی اس نے زنا کی ہو تو زنا میں رجم کیا جائے گا, یا مسلمان تھا مرتد ہو گیا اور یا اس نے قتل کیا تو قصاص میں قتل کیا جائے گا. یہ تین ہیں اور ایک اور بھی ہے لیکن وہ میں نے چھوڑا ہوا, وہ بات لمبی ہو جاتی ہے. یعنی اپنے دفاع میں قتل کرنا بھی جائز ہے. ومن قتل مظلوما اور جو کوئی قتل کیا گیا اس حال میں کہ اس پر ظلم کیا گیا, فقط جالنا لی ولی یقیناً ٹھہرا ہم نے اس کے وارث کے لیے, اس کی بھائی کے لیے, اس کے باپ کے لیے, سلطان الغلبہ اللہ اس کو غلبہ دے گا اس پر. فلا صرف القتل فضیاتی نہ کرے قتل کرنے میں, یعنی اس قاتل کو قتل کرنا چاہیے کسی اور کو نہیں. انہ یقین یہ مقتول کا وارث ہے, منظور امداد کیا گیا اس کا اللہ امداد کرے گا. ولا تقرب مال الیتیم اور مت قریب جاؤ یتیم کے مال کے, یہ نہیں کہا کہ مت کہو نہ قریب ہی نہ جاؤ, اللہ باللتی مگر اس طریقے سے کہ وہ بہتر طریقہ ہے, یہاں تک کہ پہنچ جائے اپنی عمر کی مضبوطی کو جوان ہو جائے. سب سے پہلے یتیم پر شروع تو مولوی صاحب کر دیتے ہیں, یہ دین کے ٹھیکہ دار, ہاں اس کے اسقات اور اس کے وہ جانماز وغیرہ وہاں سے لے آتے ہیں مقبرے سے. وہ پر بالعاد اور پورا کرو وعدے کو, یقین وعدہ ہے مسئول اس کا پوچھا جانا, یقین وعدہ جو ہے مسئول اس کا پوچھنا, اس کا پوچھا جائے گا, اللہ پوچھے گا. واف الکل اور پورا کرو پیمانے کو جب تم پیمانہ کرو, وزن بالقسط مستقیم اور تول کرو ڈنڈی سیدھی پر, تولتے وقت ڈنڈی کو سیدھی رکھو, یہ نہیں کہ ایک طرف کو تھوڑا جھکاؤ. ظاہر کا خیرون یہ طریقہ بہتر ہے, واسطہ طویل بہت بہتر انجام کے اعتبار سے. ولا تک اور مت کہو اور مت پیچھے چلو, ماں اس کی کہ نہیں ہو تمہارے لیے اس پر دلیل, یا مت کہو بات کہ نہیں ہو تم کو اس پر دلیل, یہ پروپیگنڈوں کے پیچھے مت چلو. ان سما کرن کان اور آنکھ اور فواد اور دل کل اولا کا, یہ سب جو ہے کانا ہے انو اس ایک ایک سے مسئولن پوچھا جانا, ہر ایک سے پوچھا جائے گا. ولا تمشی فی الارض مرحن اور مت پھرو زمین میں مس مس, یقیناً تو نہیں پاڑ سکتا زمین کو اپنی پیروں سے اور نہیں پہنچ سکتا پاؤں کو اونچائی میں. کل ازارے کا یہ سب جو بیان ہوئی عوامر و نواہی کانا ہے صحیح برائی اس کا ایک ایک کا, اندر رب کو تمہارا رب کے ہاں مکروہ نہ پسند اللہ کو. ذالک یہ عوامر نوائی جو بیان ہوئی, مما اس سے تھے کہ اوہار لے کر اب بک کہ وہی کہ تم کو تمہارا رب نے میرا حکمت سے. اور مت رہو اللہ کے ساتھ مددگار دوسرا
اگر ٹھہرائے لیا تو فتلقہ بھی جہنم تو ڈالا جائے گا جہنم میں معلوم متحورا, ملامت کیا گیا متحورا اور دتکھارا گیا.